د څومره وخت نه تقریبا د 3 میاشتو نه زموږ مسافرونه په خپلو کیمپونو کې په خپلو دیرو کې دغه شانتې پراته دي، کار روزګار یې نشته، تنخواګانې هغوی ته نه میلاویږي. دلته کې بچي په تمه دي چې زما بابا زما مشر به راځي، پکې نه دا معلومات ورته نه چې زما بابا یې زنه تړلې ده. نو پلیز په دې مسافرو باندې رحم وکړئ، دوی سره په څنګ باندې ودرېږئ. په څنګ کې راسره موجود د نړۍ ټول سټار موجود دی، الف خان شیرپو، شاهد جان، حسین جان، علي عباس، یوسفزی. زموږ چې کوم روریان دي د هغې د اواز د اوچتۍ او دې سره ودرېږي. ډېره مننه. یو جهان مننه. علي عباس یوسفزی څه ویل غواړي؟ د بهر ملک نه چې څوک دلته کې پاکستان ته راشي هغوی ته څومره پروټوکول ورکوي. دلته کې زموږ یو ورور او زموږ یو مشر هلته کې وفات شي، مړ شي، زنه به ورته تړلي، ګوتې به ورته تړلي، څوک هم د تپوس نشته، څوک هم د پوښتنې نشته. مونږ چې تر څو پورې ژوندي یو او مونږ کې ساه غړېږي، نو انشاءالله تعالی مونږ به د مسافرو سره څنګ په څنګ باندې ولاړ یو. دا د پښتنو شان دی او په دې د سیمه یادېږي. السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه ستاسو ورور ستاسو ملګری عیاش شجر په خپل ویډیو کې ټول مینوال د هرکلی کوم. په څنګ کې راسره موجود د نړۍ ټول سټار موجود دی، الف خان شیرپو، شاهد جان، حسین جان، علي عباس یوسفزی، زیر جان، نواز خان، قاسم صافي، څونه چې دی ټول اکټیویسټ راغلي دي. لومړنۍ به الف خان لاله خپل کم دا وایي چې نن دا سټرایک ارګنایز کړی څه ویل غواړي؟ ډیره زیاته مننه کوم. تاسو په خپلو خبرو کې یو لفظ استعمال کړ سټار. دا سټار کړي موږ دغه مسافر یو، دغه ورسیز پاکستانیان یو چې دوی په موږ اعتماد کړی دی او د دوی په وجه باندې موږ نن د زرګو خاندانونو چې کوم دی د هغې د نغري د آبادولو وسیله جوړ شي وو. نن په هغه مسافرو باندې سخت روتري او همدغه سوشل ورکران دي چې نن د میدان ته روتري، خپلې پیسې خرڅوي، خپل ټیم یې صرف کړ، خپل وخت یې ویسته، خپل ټول مصروفیات یې رد کړل او دې ځای ته ووتل. نن چې زموږ کوم احتجاج و، دا احتجاج نن وختي و. نن ورته موږ یو دړاکه ورکړه چې زموږ دا د مطالبې دي چې هغې کې کم مړه شوي دي، هغوی ته 10 لکه روپۍ پاکستاني حکومت پورې اعلان وکړي. شاهد جان موجود دی. شاهد بھائی څنګه چې هغې مطالبات ویلې، مطالبات په باره کې څه ویلې او څه پیغام ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمن شروره. قدرمنو څنګه چې موږ په هر یو خپرونه کې دا وایو چې موږ په مسافر یو او مسافر په موږ دي. څنګه چې زما د ورور وی الف خان چې دلته را څومره خلک راغلي، ډېر د لرو ځایونو نه راغلي. موږ خو بیا نه پېښور اوسېدونکي یو، خو ډېر د لرو ځایونو نه راغلي دي او نن پېښور کې ډېره زیاته ګرمي ده. د دغې وجه څه ده، د دغې کاس څه دی او څه دپاره راغلي؟ صرف زموږ چې کوم مسافر وریان دي، الف خان خبرې وکړې. قدرمنو زموږ په لاس کې دغه مایک دی، دغه کیمره ده. انشاءالله تعالی کومې مطالبې چې وشوې که په دې باندې زموږ حکومت عمل وکړو خو ټیک ده، یعنې بیا به نور دا چې دلته نن په سوونو خلک دي دا به انشاءالله تعالی د دې نه سخته رویه اختیار کوي
او د دې نه په ښه توګه به روزي او انشاءالله تعالی د خپلو مسافر زموږ چې کوم وروریان دي د هغې د اواز د اوچتۍ او دې سره به ودرېږي. ډېره مننه. یو جهان مننه. علي عباس یوسفزی څه ویل غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې واحد او یکتا دی. څنګه چې قدرمنو زموږ مشر شاهد جان او علم خان شیرپا خبرې اترې وکړې د مسافرو په حوالې سره، یقینا چې دوی پکې ما ته سفرې نه ښودلو، خو زه به یو خبره وکړم د نن چې مونږ راغلي یو، زه خپل ځاني صوابۍ سره تعلق ساتم. زه چې صوابۍ نه راغلی یم په دې ګرمۍ کې، دا زما په مسافرو باندې احسان نه دی. حالانکې مونږ چې کله ما د دې نه مخکې مو وي مونږ چې کله دا کمزورې مایک چې څوک به د کمزوره وایي، مونږ چې کله دا کمزورې مایک او دا کمزورې کیمرا راوچته کړې ده، مونږ دا د غریب خولې ته نیسلې ده، نو مونږ سره په څنګ باندې ولاړ صرف او صرف زمونږ مسافر وروڼه یي. مونږ په هغوی باندې فخر کوو، مونږ په هغوی باندې ویاړ کوو چې هغوی مونږ سره دومره ودرېږي، هغوی په مونږ باندې یقین کوي، هغوی په مونږ باندې اعتماد کوي. نن په هغوی باندې څومره سخته ده، نن هغوی ته څومره تکلیفونه دي، نن هغوی ته څومره پریشانۍ دي، نن یې څوک هم د تپوس کولی نشته. اخر وجه څه ده؟ هلته کې د بهر ملک نه چې څوک دلته کې پاکستان ته راشي، هغوی ته څومره پروټوکول ورکوي. دلته کې زمونږ یو ورور او زمونږ یو مشر هلته کې وفات شي، مړ شي، زنه به ولا تړلي، ګوتې به ولا تړلي، څوک هم د تپوس نشته، څوک هم د پوښتنې نشته. زموږ د سفارتخانې چې کومې دي نو زه هغوی ته هم خواست کوم، زموږ چې کوم حکمران دی زه هغوی ته هم خواست کوم چې هلته کې زموږ مسافرونه دي. ما ته څنګه چې شاهجان بایو وي، ما ته هم زموږ د مسافرونه د مختلفو ملکونو نه، ملیشیا نه، UK نه، کینیډا نه، فرانس نه، دوبۍ نه، سعودي عربو نه ما ته یو مسافر ورور وي، موږ سره رابطې کړي دي چې زما ټیکټ ما اخیستی دی 3 میاشتې مخکې، او زما هغه ټیکټ ایکسپایر شو، خو زه خپلو بچو سره رانلم. نو زمونږ غږ اواز راوچت وی انشاءالله چې مونږ کوم وروڼه هم یو، زمونږ سینیر دي، نور هم زمونږ ملګري دي، سوشل اکټیویسټ دي، مونږ چې تر څو پورې ژوندي یو په مونږ کې ساه غړېږي، نو انشاءالله تعالی مونږ به د مسافر سره څنګ په څنګ باندې ولاړ یو. او نن زمونږ د تګ او نن زمونږ د راتلل انشاءالله تعالی د دې صرف مقصد او غرض صرف دغه دی چې مسافرو ته انصاف میلاو شي. د څومره وخت نه تقریبا د 3-4 میاشتو نه زمونږ مسافرونه په خپلو کیمپونو کې، په خپلو دیرو کې دغه شانتې پراته دي، کار روزګار یې نشته، تنخواګانې هغوی ته نه میلاویږي. دلته کې بچي په تمه دي چې زما بابا زما مشر به راځي، پکې نه دا معلومات ورته نه چې زما بابا یې زنه تړلې ده. نو پلیز په دې مسافرو باندې رحم وکړئ، دوی سره په څنګ باندې ودرېږئ. جی بالکل ګرانو مینوال، تاسو خبرې واورېدې د شاهد جان، علي خان لالا او علي عباس یوسفزی. یقینا دا سټرایک چې دی دا د نن تاریخه پورې، نن حده پورې محدود نه دی، څنګه شاهد جان وي چې نن په سوونو خلک راغلي، سبا په زرګونو راځي، او د مسافرو دا کومې ستونزې چې څو پورې نه ختمې شوې دا سټرایک به روان وي. خپل ځان د خپل چاپېریال ضرور خیال وساتئ، خپل لولا یا شاهد جان له زما ورور زما ملګري شاهد جان له علي عباس له ورکړئ اجازت. د الله په امان.